مستریان دی رول و تم مجھے زیادہ دا گا ہو کو وے جلو کو تاریخ تے 27 دو 2021 او ایم ایم کو چینل سے لائف سے لائف کا وے درسا شیم لائف تر کا مستر کا نوتا استمو نمی نمی پر وامو نا دے فیس بک تم نے نو استاد کو اے بابو جی لے کو نو کرا والا ویلے تو کوریندا ہے تے چا سے تے کہ پروفی آ میں پیشے کڑے بھی نہیں بولے دیتا استاد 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 بس لے بنے کے جو نہ بس زندگی ہے کہ لائف کے رول ہے ہاں لائف کے ہاں نو اگڑا ویلے ٹولو نہ کھپائے ہاں ٹولو نہ کھپائے ویلے یار دوست پکے نہ شتے شنو سے بس مسافر بنا دوا سلام روز کار دے بس زندگی پیرول بکاری اور کرونا ڈرا زیادہ شوی دا کرونا نہ کرونا کرونا بگے ستے ہی کرونا کو کرونا نہ کو بس پوش زیادہ بابا سلام دے ایو دی ذات بن نصیب آمین آمین مت مسافر تا سے مینا والا تا بس مسافر دے اللہ پاک خوشحال ساتھی اللہ پاک تا خپل من درو ولی دے بنگ لڑن کے بیس کی خو دے وقت دے پاک بہت ودان ساتھی ما زڑے را میرا مانی او بس گاڑی دی اور طرف تا منڈا تڑا دا پوش بینے دا روڈ دے اور طرف تا مکینے کون لگے دی سو کے پایونا کھپا او سو کے ٹرمینل دا خبر ہے او با دے زینہ مزہ کے کیمرہ والے کا چھ پرے دے اسے کہتا ہے کو اسے کہہ دے کہ بس اور کا پائی نہیں ہوئی لمن دے بھائی ہاں نو تے گاٹ پہ گئے ہو تا وان میں پیار یا کہ بس مسافر چل رہا خرچہ مرچا رہا وہ ستے بھی چھٹکو کا خیر دل زندگی دا چل لے شول بچے تا گرو شول شول بو ملوشی بختے کے شتا دے ہاں چا مشتا کودائی ہو کی ہاں شتا دے ماں ملگرے دے چا باتا رہا ہے کے شتا دے گینٹا سو آخری گینٹا بس دا 4000 خلی ہو یار دوست پارا چی دے نا بس 100 روپے ہو بکے بسکون کئی نظر عالم حالتا کہ حکم کتابوں نے چیزیں آؤ شتا وہ نہ آگے دے پارا موشا تو پروگرام بکے ہوں میرے شاگے تے بدلا نہ بس دانن دے لانم نو شار تا لانم نو شار کے میں ساخ پل کارو ذاتی نو انشاءاللہ تعالی پروگرام میرا کوشش کے وچے دا پا بیا وی جل دیر کو لکھا دا گاڑی دی دی طرف تا ٹیشن نے ٹیشن کے دا دی طرف پشاور پلا جسے دا پلا ولید ولسی تو سے چھے گورے نو بس دا زیادہ ہر طرف کا گرمی دا نو بس یار چھ مسافری دا مسافری دا سی چیز دا سو کے نہ خوشی کو بعد بدائی اڈر بعد چھ دا بس تا چھ کم نہ دا معاشر دا مسافر دا پار لڑ اگا وا خسو کلے فوا خسو دا مسافر پر وشال سی ولی دا اخر خیبر دے چھ نہ نہیں ری جی او بس پروگرام مواجوری ساتھ لے دا بس مسافر دی مینوال لی شیر کے لے کے دا سر مخ کے دا سزے کے کے چھ پر مخ کے نور مرگری گوری بس بو یوٹیوب چینل تے تم نے اتا ستا سے پتہ دا سچا دا پٹ پنا نہ دے اورا خبر ہی صفا دی ہاں بس تے استاد دے دا گاڑی اس پتہ جون دے کلی ادر دے گورو نہ دے کنے گاڑی دے بولے چھے گورو نہ دے بس اوبر منشی نو وش کیا رہا مجھے سے نصیب ہوا کہ میں پڑھوں نو نلا دے تو لو تا امن امان لو علی پوش زخت پار چا پڑھنا چنا کام
د ما چې مو سړي یو په دا پورې دا وتا ویلارې ما زم کوتا دا نه مشرانه وره له اوس مخې دي او باز لا چې کوم نه او بچا ورته خې زبردست چاو با ما نوستې جاجې سنتي طریقې دې کور کې جي ګره اسنه چې بشوناته وي سنتي طریقې سره کې ویل چې پښونات کې ډېر برکات وي په درو شاو چې په وې مامله کا او بس دا چې کوم مرګري دې مینوال دې ګورم بس دا پروګرام دا بس په دې نه دې جوړاته خلم نار پر پښتنه واښاله باد اوسه.